د اشرف غني لخوا طالبانو ته څه خطرناکه پیغام راغلی. نړیوالو ته یې څه ویلي دي؟ خلک یې څنګه حیران کړل؟ ویډیو تر اخره وګورئ ترڅو په دغه هر څه خبر شئ. د افغانستان بې واکه شوی ولسمشر محمد اشرف غني د طالبانو واک ته رسېدو تر شا د امریکا میل د موجودیت خبره کړې ده او له نړیوالې ټولنې غوښتي دي چې دا نامشروع ډله په رسمیت ونه پیژني. ښاغلي غني د جمهوري نظام له سقوط څخه وروسته په خپله یوازینۍ مرکه کې وویل له بده مرغه ما پسې ډېر منفي تبلیغات شوي وو او موږ ته هیڅکله دا موقع مساعده نه شوه چې دوی سره کینو او خبرې وکړو. خلیلزاد دوی سره کیناسته. موضوع په بشپړ ډول د امریکا شوه او افغانان ترې یو خواته شول. زه په دې نظر یم چې اوس د حقیقي بحث امکان شته ځکه دوی د دولتدارۍ تر ټولو اساسي فکتور څخه چې مشروعیت برخمن نه دی. طالبان داخلي او نړیوال مشروعیت نه لري. اوس نو نړیوالو او سیمو ته دا لازمه ده چې دوی ته د مشروعیت ورکولو په برخه کې په متفق ډول عمل وکړي. د سولې پروسه کې دوی په مختلفو لارو لاړل. د مشروعیت په برخه کې باید داسې ونه کړي. ولسمشر غني په ورته وخت کې له سیاسي لارې د افغانستان د قضیې په حل ټینګار لري. هغه وایي د افغانستان مسله نظامي حل لاره نه لري. په همدې دلیل د جګړې زیاتېدو سره سره موږ تر اخره د یو سیاسي جوړجاړي لپاره هڅه کوله. طالبانو او د دوی ملاتړو ISI په دې باور و چې د حل لاره جګړه ده او ټوله انرژي په جګړې ولګوله. د تاوتریخوالي او جګړې شدت ته یې هر اړخیز او په میتودیک ډول کار وکړ. دوی هیڅ ډول سیاسي جوړجاړي ته ژمن نه وو. طالبانو د ولسمشر غني د دغو څرګندونو په اړه بیا تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی. په کور دننه بیا ډیرو افغانانو د هغه د څرګندونو او د افغانستان د قضیې د حل لپاره یې له وړاندې کړي طرحې ملاتړ کړی دی. که تاسو هم ورسره هم نظره یئ نو په کومنټ کې مو خپل نظر را سره شریک کړئ. تر بیا بلې ویډیو د خدای پامه.